نن راغلیم د کندهار ولایت یو ستر مارکیټ ته. کته کتارونه ارزانه دي او دغه پور ته کتارونه دا ګران دي قیمته دي. دا د هلته په پیولو کې سره جلا کوي. د دغه قیمت بیا من په 10,000 دا څه ګټه لري؟ دا ګټه لري. د وای انجن جوړیږي او خلک د مرزان دپاره استعمالیږي. دا دواړه هندوستان ته ځي، هغه پاکستان ته ځي. دا شش ټاپ شي هندوستان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کیکاږئ. سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو، هیله د ټولو روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا د کندهار ولایت کې حاضر یم. لیدونکو لکه څنګه چې ګورئ، نن راغلیم د کندهار ولایت یو ستر مارکیټ ته. دا مارکیټ چې دی دلته بیلابیل ډوله انځر خرڅیږي، البته وچ انځر چې تقریبا 3-4 رقم انځر دي دلته. قیمتونه له 15,000 افغانۍ ونیولې تر 40,000 15,000 افغانۍ پورې دي. نو هیله ده تر پایه مې ملتیا وکړئ او دغه خپرونه کې را سره بیلابیل ډولونه انځر وګورئ. دغسې انځر دي دوستانو، دا به تقریبا له کوچنی وي خو له دې ستر هم شته. لا ډیر معلومات به د دې انځرو په اړه ترلاسه کړو او تاسو به هم دا انځر وګورئ، قیمتونه به یې وګورئ. نو ملتیا وکړئ، په پیل کې دلته د دې مارکیټ د انځرو یو څو تصویرونه وګورئ، بیا هم زموږ سره پاتې شئ. ډېر مشه جی صاحب، جوړې په خیر، صحت دې ښه دی، کلاري ده. شکر دی الحمدلله، ته ښه یې؟ مننه، شکر دی خیر. اوسې څنګه دی؟ سږ کال کاروبار مو؟ سږ کال کاروبار ډېر سم دی، شکر دی، ښه پر مخ روان دی. دغه انځر چې دلته ایښی دی، دا کوم خاص نوم لري او که نه؟ بس انځر دا ښه انځر دی. دا ښه انځر ما چې دلته په دې مارکیټ کې ولیدل، دوه رقمه انځر و او رنګونه هم بیا د ځینو توپیر یا فرق لري چې تور او سپین رنگونه دي. دا بیا سپین یا زیړ رنگ کې دی او نور چې دي تور دي. دا ښه انځر دي او کا تور رنگ؟ یا تور رنگ انځر چې دي هغه در دغه پاتې انځر دي، او دغه چې دي دا یا ښه انځر دي. دا یا ښه انځر دي. د دې قیمتونه څومره دي؟ د دې قیمتونه نو بس دا د سر کتارونه ښه دي چې په 10,000 کلداري دي، او دا لانجې کتارونه چې بیا دي دا بیا کمزوري دي، په 12,500 کلداري دي. اخکته کتارونه ارزانه دي او دغه پور ته قطارونه دا ګران دي، قیمته دي. دا ولی دا قیمت لري؟ دا بیا په انځرو کې هغه غټ انځر دي، ښه انځر دي. دا ښه انځر دي کنه؟ غټ دي او اخکته چې دي هغه کوچني انځر دي. بیا کوچني انځر دي، دا بیا هلته په پیولو کې سره جلا کوي. یعنی ستاسو مقصد دغه د اجازه ده زه یو دانه دي ځینې واخلم؟ لکه دا د دې قیمت څومره دی جی صاحب؟ د دې قیمت بیا من په 10,000 کلداري دي، چې ښه انځر دي.
من په ډیر زره کلداري او شین زردي شین زردي دا ولې په کلدارو تاسو خرڅوي نو دا من بهر تزي دا ګرد بهر تزي بهر لکه کوم هیوادونه ته لکه هندستان تزي هندستان ته خاص هندستان ته او پاکستان ته خو بنزي یا غ کمزوري مالې په پاکستان ته کمزوري مالې دا په ډیر زره هندي کلدارو خرڅوي یا په پاکستانی کلدار ته پاکستانی کلدارو باندې دا څومره راځي دا نو شپږ کیلو راځي شپږ کیلو مانی په ډیر زره کلدار سمه ده چې خراب نشي زه تاسو کېږدم او ښکته چې دی لکه کوچنی دی زور پرې راغلی دی نو دولس زره کلدارو باندې او که زه مثلا راشم دغه انځر له دې ځای څخه واخلم همدا مکمل یو قطار له پورتنۍ برخې نه تر ښکتنۍ برخې پورې پسو دی راته دا نو بیا ګرد یو مخ چې یو مخ بیا غواړي بیا په دوله زره وي په دوله زره نیم زره دا پورتنیم پکې ما تر ځانه کیږي تخفیف ورکول کیږي د انځر حاصلات څه کال څنګه وو په کندهار ولایت کې شش کال کمزوري وو کمزوري وو لږ دی خو ودرېږه چې سیب چې کامرا کې خراشي څه علت یې ولې کمزوري وو د بارانو سره کمزوري کړله بارانو نه اوس ولې د هوا او دغه انځر سره کمزوري کړله چې اوس بارانونه نه وای سوي دغه انځر به در دغه لاس شوی یعنی له بارانو سره دا انځر خرابېږي بس چې باران سي بس دی شونه وکړي والا رنګ اړوي دا چې کله مثلا په ونه کې خرابېږي که نه دلته یا چې بیا هلته پرېشي داسې وپېول شي باره چې بیا دلته راوړل شي د هوا وریاځې باره بس دوی بد جینې وړي او باره شونه وکړي باره مشلي رنګ اړوي غیر د هند نه نور کوم هیوادونو ته دا د هند څه نور هیوادو ته نو داسې خاص هند ته ځي هغه نور کمزوري انځر چې بیا ځي اتور انځر چې در هغو بیا نه کې سره انځر ځي هغه بیا ګرد پېښور ته ځي مطلب کابل ته ځي و دغه ځایو ته ځي او دغه اصلي انځر چې دا خاص هند ته ځي هند ته ځي سمه دا جی صاحب مننه کور ودان ژوندی اوسې چې موږ ته د وخت راکړو معلومات دې راکړو تړې مشي جوړ په خیر ښه صحت دې ښه دې کلاری دا سکه انځر خو ناخلی دلته انځر موږ رانیسو ته خلک سره سارا خلک راوړي دلته موږ رانیسو بیا پسل په دوا سوا کاټو کو تجاران ته ورکا دلته تاسو اخلي او بیرته خرڅوي بیرته خرڅو تجارت کوي خپل تجارت ډیر ښه دغه کوم انځر دی دلته چی دا دا سره دی هم دا نوم دی چې سره دی او سره نور خو کوم خاص نوم نه لري یا سرو پنځور دا خرڅیږي سترجه دا سترسیوی ها قیمتونه یې سمره دي تاسو چې خرڅوي در 500 نیولې بیا در 300 پورې بیا در 300 شپږ سو پورې د جند خو نه ټاپ نه 500 پورې 500 پورې کلدار یو مانی په 5000 کلدار یو مانی په 5000 کلدار ها د دې نه بیا خو انزرم لری کنه او درې شش دې بیا ته بیا سپیننزر دي چیرته دي ته مونږ تر وخه دا سپیننزر او سپیننزر د دې قیمتونه سودی چې د ولسنیم زره پورې نیول تر لزره پورې بیا درا تو زره پورې تر نو زره پورې دام دی یو د ته تاسو چې وي قطار قطار د دې یو قطار قیمتي سمره دی یو قطار دا سر قطار دی چې د 15000 جزر کلدار دا ټاپ شي دا 15000 دی زره کلدار دا ټاپ شي د دې په ګټه پويږي کنه دا سه ګټه لري دا دا ګټه لري دا وای انجن جوړیږي او خلک د مرزان د لپاره استعمالي دا وای دیږي کوم مرزونو لپاره خدي د میډل مرز د لپاره د نور مرزان د غو د لپاره استعمالیږي او خلک پوری ګټه ډیره ګټه لري دا انزر به چیرته زی او سره چیرته زی دا د وړ هندستان د ځای پاکستان د ځای دا شش ټاپ شي هندستان دی ټاپ شي هندستان وړي تاسو ورته وړي کنه غو خپل پسیر یا تجاران لري دا هندوان به خپل کمشنکاران لري بیا افغانان په دغه رانی سي د تبع رکی رکا شلم ورځ بعد پیسې ور تاسو پی 15000 نه تر 10000 پورې خرڅوي
دا خو یو قطار دی قطار یو قطار داسې برتی بیا ارزانه دا بیا سره شی دی دا اوس تاره واسطه دا رقم برتی بیا تر جوړ زور پورې بیا تر ټول زور پورې سودا کیږي بیا تر پنځو وو زور پورې پس قطار چې واخلي سوار لزر دول زر خرڅیږي او په خپل خوخه چې خلک واخلي بیا ډیر زر روپۍ پنځه وی زر ډیر زر خرڅیږي او د دې تر څنګ نور تر دې څنګ توریان چې توریان کوم او هغه ته پانځ رازه چې وی ګور دوستانو ته به وخه دا ماما غین زردی یا دارنګیان رنګیان څنګه رنګیان دا رنګیان چې دا کوټو کابل خالي استعمالي او دا رنګ نه پایي دا رنګ سوي دي رنګ سوي دي یعنی تور دي رنګ شوي دي دا سترجه دا رنګیږي رنګیږي کوم رنګ ورکول کیږي دا خپل رنګ لري ستاوان خو نه لري هغه رنګ چې تاسو توان دا ستاوان لري ډېر د خوراک لپاره نه چې د وایو شان ډېر شین جوړیږي خلک یې نه خوري دلته په کابل په کوټه کې د وایو انجن جوړیږي هغه خلک یې نه خوري دلته خلک نه خوري خلک یې نه خوري او د دې قیمت بیا څومره دی چې قیمت را 2000 پورې اټاپ شي په 3000 خرڅیږي کمزور شي بیا تر 5000 پورې مانی 3000 او تر 5500 تر 3000 پورې سم ده افغاني قدر بیا کابل کې افغاني خرڅیږي کابل کې افغاني کیلو پیسې سم ده دا تور انځر دی او دا تور انځر د دې قیمتونه بیا څومره دي د دې قیمتونه درې یو سو دو سو پوری بیا در چر سو پوری بیا زادر زرو پوری قیمتونه چې دي زرو پوری دا غیا وغی او څومره راځي دا یو کتاره دوا چاره خپل نیمه نه ها او نیمه دی او نیمه نه پسو ورکوي نیمه دا په 300 کال دا لري 500 بیا در زرو پوری تر زرو پوری دار ځان دی او دار ځان دی دا دواو د پاریس مليج خلک دواوی جن جوړي دا ټول انزر لچې سرم پړل کیږي کنه یا دا به چا سره نه پړل کیږي دا به تور ها او یوازې د دواله پاره دي دا دواو د پاره دي بیا به ستا په چاک هغه خلک ډیر پچاو سخوري او شش انزر انسی یو کتار انسی پچاو سخوري یو یو کتار شش انسی دا یعنی نه پړل کیږي چا سره نه پړل ولی کمزور دي کمزور دي ترخه دي دا خوند نه لري او سما د مننه کور ودان چې مونته د معلومات راکړي ژوندې اوسې خو وخت لري په دې مارکیټ کې تاسو بیلا بیل ډول انزر ولیدل چې قیمتونه له شاوخوا 1500 افغانۍ او څخه نیولې تر 10000 افغانۍ پورې وو نو هیله ده چې دا خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي او د دې انزر څخه مو په انزوریز ډول خوند اخیستې وي او په دې هیله چې تاسو ته هم دا انزر ورسیږي یا خپل راونی سي نو تر بیا چې زستا سو پدرانه چوپړ کې ازریګم تاسو پلوي او مهربان خدای سپارم الله مول شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کې کاږي. لکه له ویډیوګانو څخه خوان واخلئ.